ټولو درنو او د قدر وړ هیوادوالو ته یو ځل بیا سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وګورېدونکو، په هیله د دې چې راته ټول په صحت روغ رمټ اوسئ او د خوشحالیو ژوند مو پیل کړی وي. رحیم ځای بیا ستاسې په درانه چوپړ کې دی او د هیلای احمدی د خیره ټولنې لخوا به بیا غریبو هیوادوارو غږ له تاسو سره شریکو. دوستانو، بیا هم صدیقي خورکۍ مرستې پیل کړې دي او لړۍ یې د مرستو پیل شوې ده او څلور غریبو کورنیو ته یې مرسته راستولې. نو نن د لومړنۍ کورنۍ تر څنګ ولاړ یم. دغه جونګړه چې کله تاسې ولیده دوستانو، نو بیا پوهیږئ چې د دوی غم، د دوی غربت او د دوی غریبي تر کومه حده ده. خو دوستانو، راځئ په ګډه ملتیا راسره وکړو. درنو د قدر وړ هیوادوالو، لکه څرنګه چې له پیله مو یادونه وکړه چې غربت او غریبي د دغې کورنۍ د دغه کوټنۍ څخه څرګندېږي. په دغه کوټنۍ کې، د خټو په دغه کوټنۍ کې چې په دغه حال د دوستانو دغه ترور پکې ژوند کوي او د غریبۍ حال یې د دغه ځایه تاسو ته څرګندېږي. نور هم خبرې لرو، مرکه لرو د قدرمنې ترور سره، چې قدرمنه ترور به د غربت د ناخوالیو خپل ټوله کیسه تاسو ته شریکوي. خو دوستانو، زمونږ د غریب ولس حال هم داسې وي، په داسې حال کې چې څوک ژوند کوي نو هغه به صرف غریب ولس وي، ځکه هغوی نن او سبا ته څه نه لري، نه د خوراک څه لري، نه د څښاک څه لري او نه د اخیستلو څه لري. دوستانو، راځئ مرکه د دغې ترور واورئ چې تاسو د خپل ناخوالیو په اړه خپل ټول معلومات شریک کړي. قدرمنې ترورې، خپل د غربت، د غریبۍ د چې څه کیسه ده ټوله له موږ سره شریک کړي. ورو غریبی خو تم کو چې دا غسی لم دې پر دې وطن کې پاتې یستو دا سی وران مې نن غدري وای را باندې ناو وړ بچي سره بارا تم شپې وکړي ډېر غریبم د دې د بي واسي د څو نه لرو په دا سی کور کې موږ شپې وکړو غریبی مې دا قرضو نه دي بچي مو وړ وړ دي د کور د غم څو نه شته دي هغه په سپینګریا په سر مې نه څه غټي وټي نه دي په لا ګور چې دا غسی لم دې وران کاندو دا کور کې دوه درې وای را باندې ناو لیدو بیرته په خپلو خبرې خپلو لاسو باندې چې ما نه مالي مسافرې بي شوې وو سفر صورت روغ شوي وو ناست څه به غواړو بچۍ سره دغه کور کې نن داسې سلوک شې شته کور کې نن داسې بستاره شته دی د غریبۍ ژوند یې تېرو شپې ورځې تېروي په دې کې تېرې موږ باندې څه به وکړو نو دغه سیل دی خدای دی په خلکو باندې ورحمېږي په مسلمانانو باندې قرضونه بیر دي بچي مو واړه دي مکتبونه نشو دغه نشو چې خلک ګورو ساره کې کورونه د خلکو ګورو دغه ګورو چې باران شي د شپېم خوب نه چې زلزله شي د شپېم خوب نه نه سی ګډ ور ژوند تم بیسو په ګولې دنکو دغه ترور کوي چې په زړه ډېر غمجن ده ډېر نه چار او بې وسې ده دغه یادونه هم وکړه دوستانو چې دغه کوټنۍ دغه البته د کڼوالې په شکل چې دا یو ځل راغورځېدلې ده او بیا په خپلو لاسو جوړه کړې دوستانو په خپلو لاسونه یې ورته خټې جوړې کړې دبانی باران کی پراتو کور رابانی راو لی دو تو مڑو بچی سر دبانی بیا ناستو ناسی جوان دم دیتا باو پگو لی دون کو بس هم دوم را بس ده چې زمون غریب لس داسی حال تی روی نور ورته د پای ټکه کې دی او نور وسره خپل مرسي وساتي نن بچي د څه خو واه د دې پچان کې قدرمنو یو یادونه بل هم کوم چې دغه ترور کې په زړه ډیر غم جن ده ژوند دې ډیر د ناخوالی او تریخ ژوند تیر کړی او هغه کیسه چې اوس تاسو واورېدله د ترکۍ د ناخوالی وه دوستانو د خپرونې په دې برخه کې ورته مرسته وکړو نور د دغې ترکۍ اوښکې باید پاکې کړو سلګیو ته باید پرېنږدو او ژوند د خوشحالۍ ورکړو دوستانو صدیقي خورکۍ مرستو لړۍ پیل شوې څلور غریبې کورنۍ دي چې څلور سوه اتیش ډالر یې د هالنډ څخه راستولي دوستانو چې البته یو سل اووه ډالر هرې کورنۍ دوستانو دا هم لومړنۍ کورنۍ ده مقدار یې له تاسو سره شریکوو دا هم سل ډالر دوستان چې تاسو ته ښکاري سل ډالر او دا هم پنځه ډالر دوستانو دا هم شپږ او دا هم اووه یو سل اووه ډالر قدرمنې ترورې دا واخلئ په پای کې څه پیغام څه وینا که لرئ خدای دې نورو مرکې داسې غریبانانو سره کوم کې داسې دې د خلکو د زړونو خبر شي د خلکو د ژوند نه خبر شي لکه څرنګه چې تاسې اوس مهال د دغې قدرمنې ترور دعاوې واورېدلې او همدارنګه
د زړه د درد چې څنګه خالي هغه له تاسو سره شریک کړي نو په هیله د دې چې تاسو نور هم رسول سره هم وکړي او د خورکې څخه زه هم مننه کوم قبول دونکو خبرونه مخ په ختمېدو ده که غواړي نور هم رسول وکړي نو شمیرې مه هېروئ چې د سکرین په پرده تاسو سره ښکاري تر بلې خبرونه چې رحیم ځای بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږي تاسو په لویه بخون کې خدای سپارو وغریب لس مه هېروئ د الله په نام.